السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو کچیر استاسو بیل سلو ده یا استاسو بیل ګرمیږي یا استاسو بیل زر ډکیږي نو دا ویډیو استاسو لپاره ډیره خاصه ویډیو ده څکه ملګرو په دا ویډیو کې به تاسو ته ډیره خوندور طریقہ دروخه ما کچیر تاسو دغه طریقہ په خپل بیل کې استعمال کړئ نو ان شاء الله نن بعد من استاسو بیل ګرمیږي نه به استاسو بیل سلو وي او نه به هم استاسو بیل زر ډکیږي ملګرو دا کوم طریقہ زه تاسو لپاره دغه ویډیو کې درخه ما دغه طریقې په زر سره تاسو وکولای شئ چې خپل بیل څخه کرپټ فایلونه ختم کړي او خالی فولډران صرف او صرف په یو کلیک باندې ختم کړي ملګرو دا ستاسو بیل سیسلو کې یا ګرمي دا ټول د کرپټ فایلو له وجې نو په دغه ویډیو کې تاسو ته دا طریقه درخه ما سیده دغه طریقه په ذریعہ سره تاسو وکولای شئ چې خپل موبایل څخه ټول کرپټ او خالی فولډران ختم کړي او هم ملګرو ګوره کچیر تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی وي او دا د ګنټي نشان باندې وړي نو دا خامہ خاطا سوې ګوره کچیر دا د ګنټي نشان دار کم وي نو تاسو په دې باندې کلیک وکړي دا اول آل سیده په دغه به کلیک وکړي په دا آل کلم تاسو کلیک وکړئ نو څنګه موږ ویډیو اپلوډ کوو نو هغه ویډیو به تر تاسو پورې اول در ورسیږي نو زه دې ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم نو د لپاره به تاسو ولر په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ د دې اپلیکیشن ډاونلوډ ایمه تاسو ته د ویډیو په ډیسکریپشن کې درکړی دی نو دا اپلیکیشن تاسو لاغ څخه په ډیری اسانۍ سره ډاونلوډ ولای شئ او ډیر کسانو ته د ویډیو ډیسکریپشن نیو معلوم سي د ویډیو ډیسکریپشن چیرې ده ګوره دا کومه ویډیو تاسو ګوري د دې ویډیو په نوم باندې به تاسو کلیک وکړئ کله تاسو د ویډیو په نوم باندې کلیک وکړئ تاسو ته به د ویډیو ډیسکریپشن خلاص شي دلته به ما اپ لینک ورته لیکلی وي نو په دغه لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ نو له دغه لینک څخه به تاسو هغه اپلیکیشن په ډیری اسانۍ سره ډاونلوډ ولای شئ کلس بیا تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو سیمپل بیا تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې خلاص کړئ نو کلس چې اول وار دا اپلیکیشن خلاص شي نو دا غل تاسو لیک پرمیشنان غواړي نو تاسو ودی ته پرمیشن ورکړئ نو سیمپل په دغه الاو بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ نو کلس تاسو په الاو بٹن باندې کلیک وکړئ ګور بیا دا تاسو د موبایل څون پرمیشن درکوي معلومات درکوي چې تاسو موبایل ماډل څه دغه دا تاسو د موبایل سټوري څه دا یعنی تاسو موبایل څه دا و وسل 1% ډاک د درو 50% ریمي کار کوي و ډیر سنتيګریډ دی ټمپریچر دا او یو سل 1% دی بیټري ډاک دا دغه رقم نو وسم راځو پدې کې خالی فولډران ډیلیټ او کوم کرپټ فولډران سي د مختلفو اپلیکیشنونو د موبایل کې پاتې کی خالی فولډران یو هغه ډیلیټ نو دل لپاره سیمپل ګور لاندې دلته لیکل دا ام پی ټی فولډر ریموور پدې کلیک وکړي یا بیرته شاته راسي شاته سره لږ ګور پدې سٹارټ ټو کلین په دا اول بٹن باندې تاسو کلیک وکړي نو ملګرو کلی تاسو پدې بٹن کلیک وکړي کوم ایډز رالای دا ایډز به تاسو کلوز کړئ نو کله تاسو ایډز کلوز کړئ ګوره تاسو کتلی سي سکیننګ روان سو ګوره و ډیرس اټمز ډیلیټډ یعنی و 50 اټم خالی فولډران پاتو هغه چې کو ختمې کو ډیلیټ کو نو دا رقم ګوره بس نو شیم نو غواړي کوم خالی فولډران سي د اپلیکیشنانو پراتو کوم کرپټ پالونه سي د فولډرانو پراتو هغه ګوره و 50 دانه پیدا کو هغه ډیلیټ کو نو سیمپل مل ګور تاسو کتلی سي دا ټول هغه خالی فولډرانو ګور تاسو دلته درخکار کوي دا ټول د موبایل کې ډیلیټ کو نو ګور مل ګور دا کرپټ پالونه سي د موبایل سلو کوي هم ګرمي وي هم ځکه کله تاسو یو اپلیکیشن خلاص کین نو هلته د هغه کرپټ پالونه پراتو هغه تاسو موبایل نورم در سلو کوي نو د دې اپلیکیشن په ذریعہ سره ملګرو تاسو په ډیره اسانۍ سره کولای شئ خالی فولډران مو ل خپل موبایل څخه وباسئ نو کوم چې ویډیو خوښه وي ویډیو در سره لایک کړئ ل خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خاصه خاصه ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خاصه خاصه ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملاوی فندور خاصه خاصه ویډیوګانې کې د خدای پامان.